اتوسے قدم نجار شم اتوسے لسو نجار شم سو چاد شور اتوسے زخمی سنو نجار شم توسے وینونا دائی چوپ نمی و چاد شو دا لسونا دا قدمون چوپ نمی و آخس دلش و جار شم نن یو عظیم کروان رخصت شویلے إلا سم جلوس آغا دا حسین جلوس دے نن جلوس دا دا قدر منه خور دا بی بی حسین سلویختی جلوس دے جارشا منی سا منی تکی دی دو منی خوگر تکی دی جارشا منی منی سا وورا مزدگار دے دا سلویختی آمت امیانو کلت سو خان کربلا لیار میرا وانشور کله وفان روان شول کربلا لیار نه کله کربلا سر هاته نږدې شول نن درا د کوي څ کروان طرف ته یو فقیر روان ده نکبونه یې چولې د کنچکولې چولې ده مظلوم سید سجاد مولا غاګونه وکا فقیر مو کروان کې خود نشتا مو خود ډیر ستړی کروان دی اب فقیر مخ ته راغو کروان ته دخیل شو کروان کې د څه کوي کله وې کچوې ته ساراس کي کله بلې تاس کي څلوېښتی مزدګار دی څه حجاد زړه کې روړې ونیسا دسې ټول چېته چېته نوستې میک اواز رسېږي ټول یو وارې ویو یا حسین ای وړی بی بی وړی لمنې ته لاس واچو جار شم د ټکې واورې پکې یاد علي میړه نه لور پښتنه ته نه وکه آ پکې څوک یې مو کروان کې د څه لټوې څه کلی مخ نه لګ نه کاب لرې کو آم فقیر نه و څوک وو ویل د تهران مسافر وا حلاوته آئینا و ورملې نور څه د نه لټوا اور دا ټکی اور جار شو مینه ټکی دی خوګه ټکی دی پتہ یای بیبی مور څه د نه لټو وړې بلبل سه ساره یو یو واره د علی میړنه لور اردوال سن سار تا چول مس پیر وندیاره په مس د ګار خمو نه وتلی وندیاره وړا بیبی کروان کې مال ټوا ویلانو چیتنه ویلغا خرابې کې ول مناشا خرابې کې ول کې کا برونې جوړ شو ټول یو ار مینه سوا یو یا حسین یار شم تهران نو سپیرې بي بي بل څه نه ویلا اندرا دو تیاری اور منه دار تا ویا څه خرابې کې دې ما وړې لور نی وڑا سنې تړل اچې ویلا او ته یو ار دې آئے مسافر وندیاره نور سے نویلا خوڑو کے مخدور بار تہران کڑوالا سجاد مولا پاچ دا اچھے دے آئی خربے کے ودر دا آ تہران کے مسافر مورے تہران پریگ دا لگے خربے تراشا وڑی لر جنازے تراشا حاجر حکم اللہ حسین حاجر دے رہا بڑا اور منا حاجر دے رہا تو اسے نجار شم کلت سے کروان
کربلا سرزمین تا داخل شو کسی تا جبیر انصری اتیه او پی دا حسین کابر نینوش دی مولا غاگو نیوکو کابرنا جبیر ایمو کابرنا وشا پچان شوی مولا ویلی ویلا جبیر ایمو کابرنا پچان شوی موتا خیال دی راغل لی موتا سجاد مولا راغل لی لگو ریاشی جبیر کل راغلو سجاد مولا تیائی بیمارا نکروان در طول کسکا ویلا ویلی ویلا موتا آدر دیتو حسین تا بچوک سپور نچی ویلا چود تاویلی دی ویلا دالتا دیو جوان گرزی ویلا جوان چوک دی در تکی تا سوک چوک بجار شما جریا دا کوئی ویلا نور دی نپیشن دام ویلا سناخ کشتا کنشتا ویلا نور ندی نپیشن دام خود زیکل کسام تنی پور یقوال سنیشا سجاد مولا سوت ای جبیر زخو بکوشم خیر دے کوئی موت ران دے خو دیر استڑی دے مخشام نرگلی دیر لری مسلو نمکڑی دے دی خبر سرا دا کروان کے دا باس وڑا لروا دا ورمن کدم نیل سنی خیدی ورمن چلان دے نلدرا وکا وطیائی لرے وطیائی دا گرانی پرورے آٹول کو زیگی کشی ختمہ کو زیگا تردیر استڑیے زبکا کان پاستا سوال وکا یو واری نلدرا دکھوی صدر آٹول بنی حشی ملو کامرو نا پاسی دل سپیر کپنی چولی ہو عباس راغ للو خیلمان علی اکبار راغو سرولا سود گنای کسیم راغ للو دستانو چیتا ودرے دو عباس عباس راغو دورمانی کجویتا ودرے مچوتا ہے ورمانی سنگی ممدنی کس پراکڑی وی اندر سید عباس ام بنولی کدمو لکیدا ورمانی سا عباس یا عباس موجود گئے کے حسمت نکدم نکے نگدوی آمت امیانو خیلمان علی اکبار رخبال مور کے جوی تو در دلو کلب ٹولی بی بیانی کنزی شوی اٹولی بی بیانی روانی شوی لٹکے وار جار شم ایکی وابی بی و در دا راغل لطرور تطروری چوکا دا چوکوا دا دسرو لاس نامی وا ویلا ترور چه تلال شام ورور علی اکبر تلال شام کدس رو لاس ودگنی تلال شام بی بی چو تولا مگرانی وره ری خیل من علی اکبر پا خوب مور ویرشی بدا اس رو لاس ودگنی للا کبر تلال شام همتم یام هاری بی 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 دو حسین کابر تا کدر من خور لارا آغا زخمی زخمی کمیزی و نیو گوڑا ولی میای حاری و کابر نی اخبلا مرغلل یا کیک دولی ایکی واد سرو لاس نامی چوت یای اما دنی میوری زیود گنیا زد چوکا ایتا خو مرغلل شمران تلال دے آمتا میال چوکا آغا دو اد سهر ایک سیم کابر باندی و گوڑا ولی تمیالو خچکلا خور ودر دا حسین کابر تا یو آرے کابر و خور دو حقاق دو تا کبی کدر من خور کروان کے دوڑے بلبل جلان نشتا امیر بلبل چیتنے تو اللہ حسین